ننجحها شنبه د دې لسو څلور نوې مهج المارسكال د ميزانيه تل د میاشتې اتمه او د روان 2015 میلادي کال د سپتمبر د میاشتې ډیر شمنې ته ده قدر مليدونکو اساس پمر اړوند دي ساتو مهم خبرونه ته په بل کې راځو د څو مهم خبرونو د سرټک پلور د کندهار ملي امنیت ریاست هلمند ته تلونکي پاکستاني وسلوال ونیول د کندز لپاره د طالبانو والی د هغه مرستیار او د لشکری طیبه جګړه مارانو مشر ووژل سو او د لوی اختر تر رسمي رخصتۍ څلور ورځې وروسته لا هم په ښوونځیو کې زده کوونکي نه ښکاري. اوس هم بشپړ خبرونه وړاندې کوم چې شیبه خلقی بسم الله الرحمن الرحیم. په کندهار کې هلمند ته تلونکي پاکستاني وسلوال نیول سوي دي. د کندهار ملي امنیت ریاست هغه وسلواله ډله د قومندان په ګډون نیولې چې غوښتل یې د جعلي تذکرو څخه په ګټه اخیستنې سره د کندهار ولایت د لارې هلمند ته د وسلوالو مخالفینو د ډلو سره د یوځای کېدو په موخه ولاړ سي. نور حال د بقیب الله حلیمي په راپور کې. د شپږو پاکستانیو طبیعت لرونکو جګړه مارو دغه ډله د زین الله تر مشرۍ لاندې چې اصلي د هلمند ولایت د ګرشک ولسوالۍ او فعلي د پاکستان د چمن ښارګوټي د ځنګل سیمې اوسیدونکي دي تنظیم سوې وه. د هغه په ډله کې څلور تنه ضیاءالله، عزیزالله، عصمتالله او محمد صدیق د پاکستان کویټې ښار د پشین اوسیدونکي، خدایداد د کویټې ښار او قدیم جان د کویټې د کلاسی فلا سیمې اوسیدونکي یاد سوي دي. د ملي امنیت ریاست څخه خبره سوي خبر پانه لیکي د زین الله په نامه کومندان یا د ټولو کسانو ته افغاني جلی تذکره ور جوړی کړی وي او د چمن ښارګوټي څخه کندهار ته را اوښتي و چې ورسته غوښتل د دې ولایت د لارې د هلمند ګرشک ولسوالۍ ته ولاړ سي. د خبر پانی په وینا مخکې له دې چې هغوی په ګرشک ولسوالۍ کې د طالبانو د ډلو سره یو ځای سي، د کندهار په لسمه ناحیه کې د ملي امنیت منصوبینو لخوا د ترسره سوو عملیات په ترڅ کې ونیول سول. دغه راز نیول سوي کسان هم پر دې اعتراف کوي چې غوښتل یې د هلمند په ګرشک ولسوالۍ کې د وسلوالو طالبانو د لیکو سره یو ځای او د دولت په وړاندې په ترهګریزو بریدونو او جګړو کې برخه واخلي. د پاکستان یو ځنګل ته تللی وو، هلته په ځنګل کې زه د سجاد سره دوه کاله مخکې زه د سجاد سره سر ما دغه سوله سجاد راته وویل چې ته د موږ سره جهاد شروع کړه. بیا د جهاد لپاره سجاد سره یو ورځ ما وټاکله، ده راته وویل چې ته زما د ورور حاجي ګلاني سره ملګری سه، ولاړ سه برمچېت. بیا برمچېت زه ورسره ولاړم، حاجي ګلاني مې د لارې ملګری وو، د جنګل په لاره داسې ولاړو. هلته چې ولاړو هلته چې ولاړولو په برمچه کې دوه میاشتې حاجي ګلاني ماشو ته ترننګ راکړي، ترننګ چې راکړي ترننګ یو کلاشنکوپ یې راکړي، او کلاشنکوپ چې راکړي د هغه دپاره بیا حاجي ګلاني چې دوه میاشتې تېر کړه، بیا هلکې د ایران د خوا مشران را تلله، داسې تیله راوړله ریل ته خطر، او دا خوا هم د کچاک مشران را تلله، هغه بیا داسې د دغه په خوا تلله، د ایران په خوا تلله، د دغه زموږ د وطاق دپاره روپۍ مو ټولولې دوی به راکولې. او بیا ترننګ ما وکړې، بېرته زه د پاکستان هوا ځنګله ته راغلم، ځنګله ته چې راغلم هلته مو سجاد ما ته وویله څو وخت تېر شو چې ته به ولاړ شې دغه ته ګرش ته به ولاړ شې، هلته ملا سلمي اخوند سره زه ملګری کړم، ملا سلمي اخوند سره چې ملګری کړم بیا زه ملا سلمي اخوندو موږ ولاړلو ګرش ته ولاړو حیدرآباد ته. حیدرآباد ته چې ولاړو په حیدرآباد کې اول دغه ملګزمې کولې پیره مې کوله شپږ نفر، هلته ماته په لاس را د سادت جواد هغه سادت دغه ته موقعیت هغه دولس د طالبانو قمندانو دولس سوه نفر یې درلودل. په یارو کې یوه مدرسه ده د شاه صاحب په نامه باندې یو ملا پکښې وو چې موږ ته یې دا دعوت راکړي چې تاسو ولاړ شئ په افغانستان کې جهاد وکړي. بیا چې موږ چمن ته راغلو د زین الله په نامه باندې یو قمندانو چې موږ ته یې جعلي تذکرې را جوړې کړې، موږ ته یې وویل چې تاسو ولاړ شئ، موږ جعلي تذکرې راواخیستې چې راغلو کندهار ته، کندهار کې موږ ګیر شولو. خالد ته د طالبانو قمندان دی، ما ته زنګ ووایي چې راز ما ستا سره کار طالب دغه خالد له چې ورغلم ته راته وویل ولاړ شه جا افغانستان له جهاد وکړه. یو ورځ زه پشین ته ولاړم، د روزې پر اتلسمه ورځ کلی ته ولاړم. دورې کلی کې مولوي شرمحمد اخوند په مسجد کې تقریر کوي، څو کسان نورو یو زه وم، نو ده ویلې ول افغانستان کې افغانستان له کاپیران اغلی دي جهاد ته دی جنت ملاویږي دی دی د اخر کې دا خبره وکړه چې څوک تیار دی هغې دې لاس پورته کړي. نو ما ورته لاس پورته کړلو، ما ورته تیار یم.
نو ده ویلی ول بس نمبر یې راڅه واخت ول بیا به هلسره کوو. بیا یې ورځ ټلیفون راته وکړ ول عکسونه راواستوه تذکرې دپاره. ما عکسونه واخلو د نظر جام په لاس مې ورکړلو د کوچني اختر یوه هفته بعد نظر جان ده ته راورسولو. بیا ده ماته ټلیفون وکړ بس بله ورځ بیا ماته ټلیفون وکړ ول راځه ځو مال چیرې ول افغانستان ته ما او جا ته پاره مال څه یې ول سبا را روان سه چمن ته. نو ما توان کې لګیا وم ده ټلیفون راته وکړ بس زه بیا په دا سهار وختي را روان سوم چمن ته رالم. چمن ته راورسېدم د بل انډیوال سره مې ټلیفون وکړلو هغه سره مې شپه وکړله. بیا سهار مې ده سره د ما سره ټلیفون وکړو د ملګري نمبر یې راکړ. نو ملګري ته چې ما ټلیفون وکړ هغه ته ما ویل چیرې ده ول په مال روډ کې ولاړ. نو زه چې مال روډ ته ورته رالم ده ماته تذکره راکړله. د هغه ځای زه امبولیشن سره راستولی وم راستولی یم جهاد له چمن لیور وه راستولی یم. بیا ما هلته تذکرې را جوړ کړي دي د هغه ځای لاش ګلاب سره راستولی یم. ګلاب سهار یکر تللی زه دا نور ناوله د انډوالان سره یم. د هغه ځای بیا د چمن ځای پسې را روان شوم هلته بولدک ته راغلم. له بولدک ځای بیا کندهار له رالم. کندهار کې بیا ګرفتار شولم. زه د پاکستان د کوټې د پښین ښار اوسېدونکی یم او په هغه ښار کې یو عمومي د طالبانو قومندان دی چې ما ته یې دا وویل چې په افغانستان کې دی جهاد دی دی دغه دی چې زه د هغه پر رایه ولاړم. بیا نمبر یې راڅه واخیستی ویل زه تا ته حال در کوم بس زه به خپل کار لګیا وم. دوې ورځې بعد یې ما ته ټلیفون راوکړ ویل ته څنګه چې مال بس صحیح ده پنځه نور نفره ولو موږ یې راواستولو چمن ته. چمن کې مې شپه وکړله سهار چمن ته چې رالو د اریانا عکسخانې ته بوتلو هلته تصویران هم واخیستلو او تذکرې را جوړ کړې. او سهار موږ دا غوښتل چې د هلمند ښار ته ولاړ شو وجنګېږو. او نو د هغه پهیسته موږ چې د باډر راواوښتو د کندهار په ښار کې ګیر کړلو. شي مازار کې موټل کار کوو عصمت الله راته راغی. عصمت الله سره زما جام پېچان وو ګرځېدو را ګرځېدلو نه مار زه ده راته ویلې ول افغانستان ته په منظره باندې ځې. ما ورته ول وکړه بس په هغه ساعت باندې راوستلم د ځانه سره چمن ته. په چمن کې تذکرې راته جوړه کړلې زین الله. شپه مې په چکدار ماله کې وکړه یوه شپه په سرای کې سهار په اته بجې باندې را روان کړو رالو په کندهار کې ونیول. د ملي امنیت ریاست د یادو اوو تنو سره یو ځای 200,000 پاکستانی کلداری او شپږ جلد جلی تذکرې هم نیولې دي. بلخوا د کندز لپاره د طالبانو والی د هغه مرستیال او د لشکر طیبه جګړه ماران مشر ووژل سو. امنیتي ځواکونه وایي په کندهار کې پر وسلوالو مخالفینو عملیات سخت کړي او د یادو کسانو په ګډون یې د هغوی ګڼ شمېر ملګري هم وژلې دي. نور حال د سستر محتبي په راپور کې نس شار د دولت مخالفي وسلوالې ډلې طالبانو درې شپې مخ کې له هر لوري د سپوک او درنو وسلو څخه په کار اخستلو برید وکړ او د دې شار ځینې برخې تر خپل کنټرول لاندې راوستې. دغه وسلوالې ډلې غوښتل چې د دولت پر پاتې برخو هم ورکه ټینګه کړي خو د امنیتي ځواکونو د کلک مقاومت سره مخ او د شار له ځینو سیمو څخه چې مخکې ورباندې کنټرول ترلاسه کړی و پر شا وتنبول سوه. تیر ورځ د کابل هم دې ولته د ګډو ځواکونو اکمالات په داسې مهال ترسره سول چې هوایي ځواک یې هم ملتیا کول او د وسلوالو مخالفینو پر هدفونو یې درنه عملیات پیل کړل. د ملي امنیت څخه په دې اړه لېږل شوې خبر پاڼه کې ویل شوي چې په دغه عملیات کې طالبان نومول شوي والي مولوي السلام د خپلو 15 ملګرو سره د هغه مرستیال ذبیح د پاکستان د پنجاب ایالت اوسېدونکي او د لشکر طیبه د جګړه مارو مشر حریس او لسګونه نور طالبان د دې ولایت په نورو سیمو کې وژل شوي دي. د ملي امنیت لوی ریاست مطبوعاتي دفتر څخه خبر شوی خبر پاڼه لیکي چې طالبان نومول شوي والي غوښتل خپلو ملګرو سره د کندوز پر هوایي ډګر برید وکړي خو تېره شپه 9 بجې هوایي ډګر ته نږدې د ملي امنیت لخوا په همغږې شوي هوایي برید کې خپلو ملګرو سره ووژل سو. د سرچینې په خبره طالبان والي په کندوز کې طالبانو د جبهې عمومي قومندان هم و چې وژل کېدل به د وسلوال مخالفینو پر پلانونو بریدونه او روحیه منفي اغېز ولري. لا غورس چې په کندوز ښار د وسلوال مخالفین لخوا برید سوی او سره سم د دولت د کاروبار سیمې دوکانونه او شرکتونه تړل سوي
او خلق لبیری په کورونه کې باندې پاتې دي. تیر ورځ جمهور رئیس محمد اشرف غنی په یو خبری کنفرانس کې وویل چې وسلوال مخالفین ملکی خلق د سفر په توګه کاروي، ځکه نو امنیتي ځواکونه د احتیاط څخه کار اخلي. خدا ډاډ یې څرګند کړ چې ډېر ژر به د یاد چار هغه سیمې بیرته له مخالفینو پاکې کړي چې دا مهال ورباندې کنټرول لري. د لوی اختر تر رسمي رخصتۍ څلور ورځې وروسته لا هم په ښوونځیو کې زده کوونکي نه ښکاري. که څه هم د لوی اختر په مناسبت رسمي رخصتۍ څلور ورځې وړاندې پای ته رسېدلې، خو په کندهار ولایت کې لا هم زده کوونکي خپلو ښوونځیو ته نه حاضریږي او د درسونو د نه پیل په بهانه غیر حاضري کوي. د کندهار ملي تلویزیون کاري ټیم د لوی اختر په اوومه ورځ د ځینو ښوونځیو څخه تللي او دغه راپور یې چمتو کړی دی. په افغانستان کې تعلیمي کال نه میاشتې دی چې د جمعې د ورځو د رخصتیو پرته 204 جشن ورځې کېږي. په یادو 204 جشن تعلیمي ورځو کې د دوو اخترونو د شپږ ورځو رخصتیو سره شپږ ویشت رسمي رخصتۍ سته چې تعلیمي کال د 204 جشن ورځو څخه 202 ورځو ته راکموي. د دومره زیاتو رخصتیو سره سره بیا هم زده کوونکي او ځینې ښوونکي د غیر رسمي رخصتۍ لپاره بهانه جوړوي او ښوونځي ته نه حاضرېږي. د چهارشنبې ورځ د لوی اختر اوومه ورځ ده او رسمي رخصتۍ څلور ورځې وړاندې پای ته رسېدلې، خو په ښوونځیو کې لا هم زده کوونکي او ځینې ښوونکي نه ښکاري. دا د کندهار ښار په مرکز کې د سید جمال الدین افغان عالي لیسه ده چې د لیسې د مدیر په شمول یې 15 تنه استادان غیر حاضر او یو زده کوونکي پکښې نه ښکاري. د شهید عبدالاحد خان کرزی عالي لیسه دلته بیا ټول استادان حاضر دي، خو د ګوتو په شمار زده کوونکي راغلي او ټول استادان په اداره کې د زده کوونکو لپاره انتظار کوي تر څو ورته تدریس وکړي. د یادې لیسې مدیره له والدینو غواړي چې خپل اولادونه ښوونځیو ته واستوي. یک شنبه څخه راځمه ټول خوندي خدای خیر ورکړي، زما سره همکاري لري، ټول حاضر سوي دي، ټول راغلي دي، په هم چې نن د ادارې غړي ټول. نو دا زموږ په جدن خواهش کوو د اولیاو څخه چې تاسو باید خپل اولادونه راواستوئ چې د خیر سره د دوی وخت ضایع کېږي، خپل درسونه یې شروع دي، استادان حاضر دي، پلان درسې و مخ ته پروت دی، دوی اریان دي چې اوس نوراسوس هم استادان موږ استوو سمپلونه مو جوړ کړي، که یو نفر ناست دی که دوه نفره ناست دي. دا زموږ د شهید عبداللطیف عالي لیسه دلته هم اته تنه استادان غیر حاضر او د ګوتو په شمار زده کوونکي راغلي دي. کالج ځینې ستونزې په دې مورد کې موجود وي او موږ کوشش کوو چې دا ستونزه حل کړو د والدینو په همکاري باندې، د ریاست په همکاري باندې. یو امیر خو نشي کولی چې د کور په کور وګرځي، طبعا د والدینو د شورا د لارې سره کېدلی شي، د مکتب د شورا د لارې سره کېدلی شي، د معارف په همکاري باندې کېدلی شي چې هغه هم معارف هم یو څه فیصله دلته رول لري، د معارف په واسطه کېدلی شي چې دوی هغه خپلې تبلیغاتي مسایل دوی په کار باندې واچوي، هغه مسؤلیت یې هغه په موږ په کار. د ملالۍ لیسه په دې لیسه کې هم د ګوتو په شمار زده کوونکي حاضر وه. د یادې لیسې مدیره وایي چې ښوونکي د اختر له څلورمې ورځې څخه ښوونځي ته حاضرېږي، خو وایي زده کوونکي درسونو ته نه حاضرېږي. استادان چې دي، استادان خو زموږ د اختر د څلورمې څخه بیخي ډېری استادان راغلل، خپل حاضري امضا کړل، مکتب ته حاضر شو، په شمول د ټولو ادارې پرسونل اماده چې شاګردان نه راځي هغه نو زموږ ګناه نه ده. دا ټوله د والدینو څخه زه یو غوښتنه لرم، یو پیشنهاد ورته لرم چې نن لاس ور تقریبا لاس ورځې یوولس ورځې کېږي چې دوی اولادونه بې تدریسه پاتې دي او مکتب ته استادان راځي. استادې موجوده هم تاسو په اداره کې وینئ چې ټول استادان حاضر دي او حاضري حتی بیخي ډېر راغلي وو، استادان حاضر دي، موږ حاضر یو، موږ تدریس ته حاضر یو. اما شاګردان چې تاسو اوس هم ووینئ یو سیم ته به ورسئ، د مختلفو سینفو څخه یو سیم جوړ شوی دی، پر هغه یو سیم باندې هم موږ استادان ورلېږلي دي، استادان مې ورغلي دي و سینف ته تدریس یې ورته کړی دی، که څه هم د مختلفو ټولګیو دي خو ورغلي دي، استاد و سیم ته ورغلي، استادان حاضر دي. اما والدین د خپلو اولادو سره ډېر غفلت کوي په تدریس کې، دوی نه رالېږي، که دوی شاګردان راولېږي موږ حاضر یو، موږ تدریس مکاتب شروع دي، کوم دغه نشته مشکل نشته. ښوونځي ته د زده کوونکو او ځینو ښوونکو د نه حاضرېدو ستونزه مو د کندهار د پوهنې د رئیس انجینیر عبدالقادر په یوستون سره شریکه کړه. هغه وایي د یادې ستونزې د مخنیوي په موخه مو نظارت کوونکي ښوونځي ته استولي او ټول هغه ښوونکي او زده کوونکي چې ښوونځي ته نه حاضرېږي غیر حاضرې معامله کوي. د پوهنې رئیس د یادې ستونزې په له منځه وړلو کې د مسجد جامعګانو، د ملا امامانو، فرهنګي پالانو او والدینو رول مهم وباله
او له هغه غشتنه وکړه چې د کوونکو واهڅه وي تر څو شونځي ته ولاړ شي. تعلیمي کال په شروع او په جریان کې د استادانو غیر حاضرۍ او حاضرۍ د اداري اصول مطابق داسته د کال په جریان کې موږ لرو. په یو ورځ کې یو مکتب دوه او درې معلم غیر حاضر او حاضر دا مسایل شته، او خوشاله په دې یم چې تاسو ویل چې غیر حاضر شوي او که نه وي غیر حاضر شوي، زموږ د نظارت ټیم ما وظیفه ورکړې ده چې د شاګرد څخه رانیولې تر معلمه تر استاده تر مدیره ټول غیر حاضر کړي، او دا غیر حاضري او دا به په دې معنا نه وي چې بیا به څوک تصدیق جوړي او بیا به څوک مراجعه کوي. وزر و د هیچا وزر به د اختر دغه شپې دغه ورځې چې رسمیت شروع سوی دی د چا وزر به هم نه منل کیږي. د مطبوعاتو رول او د فرهنګي فعالانو رول، ملا امامانو رول دا ډېر مثبت تمامېدلی سي. یوازې د معارف پرسونل او د معارف اهل نه سي کولای چې دا ټول سیستم په یو واري تغییر کړي. د څو کالو راهیسې د دې دود د ماتولو دپاره بیا هم کیدای سي چې فرهنګي خلک، ځوانان، مشران ټول په دې کې کار وکړو، او د دې کندهار د ولس د بچو دپاره سالم د تعلیم و تربیه هغه سیستم فعال وساتو. باید وویل سي چې د زده کوونکو د زیاتو رخصتیو له امله درسي پلان شاته پاتې کیږي، او ښوونکي نسي کولای چې زده کوونکو ته په نصاب کې شامل کتابونه تر پایه پورې تدریس کړي. او لوست ځوانان هر ورځ د بیکاری له وجې رنځوري. د هیواد نورو ولایتونو په څیر کندهار کې هم ځوانان تر زده کړو وروسته د کار په لټه ګرځي، خو بیا هم ورته کار نه پیدا کیږي. یا ځوانان وایي دولت د ملي سوداګرو په همکاري ورته د کار کولو زمینه برابره کړي. د دې ترڅنګ د کندهار ښار په یو شمېر دوکانداران هم د سوداګریز بازارونو د رلویدلو خبر کوي. نورحات د عبدالقاهر انتور په راپور کې. په کندهار ولایت کې هر کال د ښوونځیو او پوهنتون څخه په بیلابیلو رشتو کې په سلګونه ځوانان د فراغت اسناد ترلاسه کوي. یاد ځوانان ډیر خوشحاله وي چې د فراغت سره سم به ورته کار پیدا سي، خو د دوی امیدونه بیا برعکس پایله ورکوي. یاد لوستي ځوانان اسناد په لاس هره ورځ د کار په لټه کې وي، خو ورته په کومه اداره کې د کم تشکیل له وجې د کار زمینه نه برابرېږي. دوی وایي د بیکاری له وجې زیات رنج وړي، او دولت باید د ملي سوداګرو په همکاري ورته د کار زمینه برابره کړي. زه د اقتصاد پوهنځي فارغ یم د هندوستان څخه، خارج لیسانس یم. درې کاله کېږي چې هلته ما خپل درسونه خلاص کړي دي. اوس راغلم، درې میاشتې کېږي چې راغلی یم، ما هېڅ وظیفه نه ده معلومه. له دې دپاره انکشافي کار کول پکار دي. له دې دپاره نور وسعت و پراخی دا خو یواز دولتی ارگانو ننس کولای. ملی تاجر، ملی اشتمن خلق اغم غط مسئولیت لده ده ده وطن او ده ده بچان و پولانده چه پارغه سوی ده اغم باید کوشش رو که چه دوی تا زمینه ده کار مسایده که بیکاریان زیادی دی. او یوا خبر داده چه اساسی خبر اغا ده واسطه خبر ده کم زوانان چه واسطه لری وغوت وظیفه پیدا کیږي، او کوم ځوانان چې وسته نه لري وغوت وظیفه نه پیدا کیږي. د دولت کوم تشکیل او بودیجه معلومی نو دغه په اندازه باندې هغه نفر استخدامي دغه څخه بل په دې نه استخداموالی، خو دا په دولت پورې اړه لري چې د کمپنۍ یا ورکه د نور ملکونو سره تماس ونیسي او دغه سره خپل تجارت اړیکې سمې کړي تر څو د دولت بودیجه عاید زیات شي او بیا ځوانان ته کار پیدا شي. تشکیلات که در ریاستو در دیر سی دوی زادت تخواست خواه نو طول زوانان به مصفیتون رو بیدهی موشتن دولت سخه داده چه وزوانان تا پرموسیعی پروژی عملی که امدارنگ موشت در کار دفاره یو شه زمینه برابر مسایده که په ورته وخت کې د کار ټولنیزو چارو شهیدان او معلولین ریاست د کار امیر حجابی بلا جیلانی د یادو ځوانانو ستونزه پر ځای بولي، او وایي په دولتي ادارو کې په هغه اندازه کاري تشکیل نسته کوم چې ځوانان یې غوښتنه کوي. هغه وایي هر کال د 2015 پورې رسمي او د 2015 پورې قراردادي مامورینو ته د دوی لخوا د کار جوازونه ورکول کیږي. د ریاستو تشکیلات دغونه نه دي اضافه سوي، لکه زموږ ځوانان چې فارغه کیږي او هغه موږ په کار باندې وګمارو، خو بیا هم تقریبا
موږ په کال کې د زورو څخه نیولې تر 1500 نفر پر رسمي کارمندان معلمین او مامورین مقرر وو او اجر کارمندان هم تقریبا د 2000 نفر پر هر کال کې هغه ته موږ د کار جواز ورکو چې هغه مختلفې درجې دي چې هره درجه خپل ځان ته معینه اندازه قیمت لري او هغه قیمت دغه شاګرد څخه اخیستل کېږي دغه کارمند څخه اخیستل کېږي د دولت عوایدو ته په بانک کې جمع کېږي په دغه اندازه باندې پوسټونه په دولت کې نشته چې زموږ فارغین موږ ټوله جذب کړو خو زموږ خصوصي شرکتونه او زموږ صنعتي فابریکې تاسو ته معلومه دي چې د فعالیت څخه لیدلې دي فعالیت نه کوي که یوازې دولت دغه کارمندان نشي جذبولی د دې سره سره د کندهار ښار دوکانداران هم د بازار لیدلو خبر ورکوي هغوی وایي د تیرو کلونو په پرتله سوداګریز بازارونه په سلو کې تر 80% پورې راکښته سوي چې له وجې یې ډیری کسان د ستونزو سره مخ سوي دي یا دوکانداران په دې برخه کې د دولت څخه د پوره همکارۍ غوښتنه کوي عموما د ښار او د سارا خلک سره تړلي دي د ښار کاروبار ټول د سارا په خلکو باندې دي همدارنګه د سارا خلک هم راځي جنګونه دي دوی خپلې میوې بازار ته نشي عرضه کولی پیسې لاسته نشي راوړلی چې زموږ څخه شیانې اوسي د ټولو خلکو دا غوښتنه ده چې باید په افغانستان کې امنیت راسي بیکاري کچه بیخي اوج ته رسېدلې ده دا د دولت وظیفه ده چې بیکار ځوانانو ته کار پیدا کړي د بدامنی ټوله د بیکاری څخه منځ ته راځي ځکه ځوانان ټوله یې په نشو اخته یي یا د بیکاری څخه دوی نور جرمو ته لاس اچي نو دا د دولت وظیفه ده چې باید دوی ځوانانو ته کار پیدا کړي په سلو کې پخوا سل په سل کې وه اوس په سلو کې لس فیصده شته خو نوي فیصده نشته سلدای پخوا یعنې پخوا په سل فیصده کې اوس سل فیصده نشته غوښتنه مې د دولت څخه دغه ده چې محصول لږ کړي او شان ارزانه کړي که د یوې خوا سودا وینې او د بلې خوا څخه محصول لوړ شي نو بیا دلته څوک شی هم نه رانیسي شان رانیږي پر همدې مهال د کندهار د سوداګرۍ خونې رئیس حاجي نصرالله ظهیر هم مني چې په کندهار کې سوداګریز بازارونه د تیرو کلونو په پرتله راټیټ سوي هغه وایي په هیواد کې روانه جګړه او د دولت لخوا د ګمرکي مالیې لوړول د دې لامل ګرځېدلی چې د توکو نرخ لوړ سي او له وجې یې دوکانداران د ستونزو سره مخ سي ښاغلي ظهیر په دې برخه کې د دولت پاملرنه مهمه وبلل او پر اړوند مسؤلینو یې غږ وکړ چې دې ستونزې ته د حل لاره ولټوي د انتخاباتو څخه یو کال مده تیریږي نو په دې یو کال مده کې رقم رقم مشکلاتونه په وجود راغلي دي په دې خاطر باندې هم د کاروبار سطح لږ کم راغلې ده چې هغه یو مشکل زموږ د تجارانو د طرف څخه چې د وزارت مالیه د طرف څخه پر موږ باندې د مالیه بیا هم لوړه سوله نو پر تجارت باندې تاثیر منفي اچوي ځکه چې یو شی چې لوړیږي هغه کچه د کاروبار راکښته کوي ځکه چې د خلکو وس نه پرسیږي چې دوی دغه توکي رانیسي یا استعمال کړي یا خوراکي توکي وی خوري په کورنۍ کې وخت چې پر دې باندې لوړ سوله نو پر تجارت چې تاثیر ولویدی پر خلکو باندې هم تاثیر اچي تر دې مخکې هم د سوداګرۍ خونې مسؤلینو د لندې میوې د بازارونو د رالویدو خبر ورکړی وو قدرمن د خو دې سات خبرونه په همدې ځای پاتې رسېږي تر بیا پورې مو علامه الفاتح وخت مو نیکمرغه